بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زي محمود امجد تاسو ګوره محمود بلوگز روان یو یو ټو پروګرامونه دي واس خپل هلي आवाज يم پر سره مخ کې زين خان راته انتظار کوي د مخه کالونه کوي لکه ظالم مچھر ته ظالم مچھر ته نو زين خان در روان يم ممتاز او زوبا زیشان خان سره پروګرام دي تاسو له خایو چې مخکنه د خوشاله مقید یو ځوان له روانې تر راځي ما سره مخکې اتیانو بازار ضروري سټوډیو د زین خان په دنه کله وی خکته یم او کله وی بر یم هر سړی په منډه دی نو توبه مې خدایا پکا وا استاد یې وړه رښتې یار هر سړی چې کور ته د وخت ورسره ملک ارے کہنا کیا چاہتے ہو تم تو پتہ رچ دا وقت بور اسی بل سڑے بر اون رسے کنا نغم خبر ادا کنا تھوڑا ور دے گا ماں یار آغری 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 پیدا میں کو سڑے میں پیدا کو پیدا میں کو تا جھکو اٹھو جامی او پیزارو والا کٹ خرچے کڑے تو میری خدا آیا تا ایتی زین خان را روان دی او او زین خان دے او زانے چڑاو کڑے والا کہ ظالم او لمبلی دی تا خدا وختو دی شغلی وی شغلی اور دا چر دروانے لگا السلام علیکم سلامون دا گرے چر دروانے ہا روان یار یہ ورکوٹ ایشن پروگرام پروگرام کی دی پروگرام کی دی ہاں ندیو فن بتیا سلو اللہ اکبر فام کلا پروگرام وش پروگرام وش دس دی دیکھا اپنے لاپرواہی کا نتیجہ السلام علیکم مبارک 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 آشنا بچر تبینا گنگے شوے والے نوائے اللہ کوئی نہیں ہے تیرے سوا میں بن کے سوالی آیا ہوں نہیں ہے تیرے سوا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا
السلام علیکم په یو نوې سحر باندې استاد سره یو ځل بیا روانګي موکړه د حسن زیب بچا د واده پروګرام لا راغلیو ځان به د منګنی پروګرام او د حسن زیب بچا د واده پروګرام مزه مو کیا دا خدا بچا واده دی او بس دا درځه غپی دی او نور بس لاړې سړې را نه واده شو یار یو طرف او جماعت ضرور ده کنه یو طرف دغه خو طرف دغه خو وادر بچا دی او خو خو روانه ته لګی چې دا ولی بس دا ستامل نه کنه یار به سی بده دا سم دی واسکټ را وړه یار تالا مړو پر باندې دا موبایل مات کې نه دوه خبره شې کې کنه تاسو تاثرات لري تاغه واغ تاثرات په خاورې ولې اچھا مونږ له اجازه راکې او بل دغه تاسو را دي چې ډیره سخته مهرباني مونږ له رااله ډیره سخته او ډیره خا مونږ تم چې کوم حاضری وکړه اول نه یار ټیم خو برابر وکړه بر رو ټیم زبردست بس احسن بچا پروگرام چې کوم هغه خلا سٹارټ او مونږ تر روان شو سیام جانوی چې یاره شپم مونږ کړه دا او رسم داس لاړ ډیر زیات ستړي شوی ما ټورو بو خو زیګو مې یا بسم الله ډیره مینا او ترنخت ډیره مینا او ترنخت مه جانا ماته یو دوټه پیرا یادېږي د قوا دا سید خو کې رزیان دی خو ګوره زین وګوره وای چې د نغاری आवाज دی راغې مو جانا د نغاری आवाज دی راغې په خپل سوره یاره و دې کړه کوی دنه وای وای ما انتظار کې زما قدرمنو لیدونکو وریدونکو د محمود جان د فیسبوک باندې څخه چې څومره هم کتون کې دی او د هر هواد نه څو ګوري منګه هغه ته ډیره مینو درنخت او په دغه اړه بوته د ودري خبرې وکم محمود جان چې واده زمنګ د پښتنو یو وازینه داس یو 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 پروګرامي مختلف ملګری راغونډيږي مور پلار ته ډیره خوشحالي میلاويږي ټول د ټولنې خوشحالي میلاويږي دی المنزل ډیره مهمه خبره ده بیګه منګه رالو چونکی بچو ویل چې په اولاد سازي نو موږ د ولس خلک یې غاده پروین شاهین لاله خبره چې ولس کوشي بچي کله یو ځای کله بل ځای نو به هر حال دغه په ونا باندې رااله دغه سره اولاد مو او بیا سندرغاړي ملګری پکې راغلی وو سندرې پکې واورېدل شي وو چې غوګ غوګ مچ غلې غلې یارغه کېده وسره کې منره نره ستاره نو بس سندرغاړو ملګرو پکې ټپي وکړلې مونږ هم سره پکې شریکې کړلې هغه چې څومره ترونو کزن فلاملی ول هغه له مبارکې نه ورکړې ډېر خوشاله شو او ډېر دستای نه ول خبره دا ده چې د بچا خپل ځان خوشبخت بوله محمود جان چې زمنګ ملګری دی زمنګ همکار دی او زمنګ د سوچ د فکر ملګری دی نو محمود جان لکه تاسو وی چې سیام جان خبره داسې راښنا چې زو په یو په دې خوشاله یم چې دوه پروګرامونه اټند شو او یو لاک کراله په ډېر زیات خوشاله مو سن بچا ډېر زیات خوشاله یار هاي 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 خوشاله ونه یار محمود جان رنگ بدلو یار محمود جان زما خو په کې صرف هغه خوښ شو زما د یار داسې خندا ده زما د یار داسې خندا ده زرو کالم مرور پخلا کوي واه واه
واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه واه پچی په پختونه کې ودی وهی لنګ سړی هی مو جان دا ګرته پختون سړی یو کام پرسته می مننه بس دا استاد د مولې دې چې دا تاسو موږ دومره احترام یو ډیزرف اټ دا ته ډېر تکړه سړی استاد مخینه می مو جان استاد خبرو انداز استاد خبرو چې انداز کولای دی زما د مینې دا جواز کولای دی بس څوک په کاونټر او څوک په ځانو مین خو پختانه وای چې باس کولای دی خدای زو یو سکل ته په دنیا کې خپه شوی یم زو د چانه متاثر کېږم نه مننه زو د دنه په لاس جیل شم دې کله خبرو کړ خبرې سره ټپو کې بدغه ټایم کې ما خراب خراب کیار بس مې مو جان داس تاسو خزر په ګور وای چې ما کې څه دی خو یوسف وګي خبرې داسې دا کنه نو ګور چې ما مطلب دوه درې خبرې وکړلې هغه تاسو روسیر باندې بو حمل ګرو واخې کړلې هغه فیدبیک او ما ترا کو ما حسابي نور د کار دا کنه ګور دا مې مو جان ګور و چې هغه یو کس خبره کوي کنه چې د یو کلی کس په بل کلی بس 2 کیلومتر مزل کړو کنه نو بس ته خپل د خزر په مالک یو بل دا مې مو جان مشران خبره کوي کنه هغه وجه تکله د یو سړی بیک گراوند معلومه کنه نو تاغه ملګرو نه ته په اسانه باندې اندازه لګولې شي چې دا د کوم خلکو سره ناس پاسته نو ته خپل باندې د خزر په خوند دی تکله سړی کام پرستی په خبره پويږي ایجوکیټډ دی بلا نو رنگونه درکې دی خو زه پويږم خدای دې وکړي چې دغه رنگونه دغه کارونه ته د پښتون قام یا په هیومنټی د انسانيت په کار باندې راولي نو مې مو جانم واده و شو ډېر خپل او چې اوس موږ تم دوا کوا چې خدای پاک لاره ګذره ساده کی مارورا خبره ده دې بلاک کې تا د واده خبرې کړې آینا سي کمنټس راغلي چې سیام خان خو له وړو کې دی په واده سکه یو مې هغه وړو کې دی خو سوچ او فکر ډېر لوړ دی ډېر لوړ دی فکر لکه د علم د غر دی هغه کې د خبرو څه شک نه پیدا کیږي چې کوم خبرې کو سیام خان څنګه سره دی مانه نه محمود جان او جانان ته می ته پوس نګړي زبا پیریان په ځان تر کوم راولم نو داسې دا د وخت سره سره به هر څه کیږي محمود جان ژوند به دوامدار ساتو سهم که په بختانه ټولنه کې دا خبره بار بار کوم که ژوند سخت دی فاینانشلی کرایسیس دی بلانو ټارګټ کېلینګ دی خفګانون نه دی بارودونه دی همون به بیا هم د خپل وسی خپل ټولنه ته وربخو نو تاسو اجازه باندې کنه نو محمود جان ته لکه اخیره پیغام به څور کې اخرنه پیغام بس دار دا ولوګ چې کوم دی دا مونږ به د اختتام همداسې انداز باندې کو سیام خان خو کې سپاده نه کړ شعرونه غوي ټاپي غوي خو ګیو درنې خبرې غو کړې خو بس دا دی چې ژوند کې مین نه دا مینا مینا خورول پکار دی ته یو زګی ته لاړ شي چاله لاړ شي الته ته مینا ورکی الته ستایو نوم پاتې شي او زمون پښتانه قام دی الله هم دغه شان په ژوند مین لري چې موږ هم دغه شان پرمختګ کوو د پښتو شمې د پښتو غزل ازوان زده بابا کړم او تر ته سبا سبا کوو زه به ګا کوم زه به ګا کوم نو مې مو جان بل خبره دې دار یاد کړه تا ډېر خولي خبره وکړې کنه چې دا لکه دا تاګ راتګ نه زموږ پلار په ملیشیا کې نو هغه ول چې لکه دا تاګ راتګ او دا ناشتي ولاړ دا صرف او صرف په پښتون قام کې دي لکه مطلب موږ ګوره ته دا غا سکوټر روان شولې چرسدی د سر نار روان شمو بیګار اغلی وکړه دا موږ د یو بل زلون ساتو پختون ولی ساتو او دا خبره شریعت نم ثابت ده زمنګ او بل دا محمود جان و چې الله پاک ته د عبادت کول ضرورت نشته په اصل کې داغه مخلوق خوشاله ساتل ته عبادت ویل کیږي نه دا عبادت ته عبادت ته محمود جان خدای دې وکړي چې زمونږ نم دغه کار واخستل شي یو بل زړونه وساتو د ماینو زړونه ما ماتوي خلکا په دې خار کې دغه لګه شان رڼا ده د یو بل زړونه وساتو ډیر کم دي سیام جان خلک وی سبا دې ونندې او دا دې واغه دې ګلې مانی ختم کې رو ولیو پاله دا مرګ لکه بوډا په ځوان باندې نه ځوان نه ده بس شراګه راغله ژوند دې دچا پوره نکړه دغه شان مینا خورول پکار دی یار دوست لتل پکار دی ور مشران سونه خوشاله شي هغه وجه د دې هم فکر خلک راغلي دي او مو سره کینی پاسي دا د خوشاله مقام نشه دا یو ګیدرینګ د پښتون قام کې بنور سره چې غم خادر راځي هغه کې یو به یو بل ملاتړ شو مونږ د یو بل خبرې مونږ مونږ یو بل مینا ورکو هم دا سه بجون مونږ د دوامدار ساتو زین اخیری خبره کوم شریکول غواړي به په فایټ کې دوه دی پروګرام ته اصل کې زین خان بیګا زیشان خان خوب ته نه دی پریږي نشان خان دې چې ډېر خوشاله او شپه دا مونږ ته لکه زموږ سبا هم خوشاله دی وجنه په مانن خوشاله ده نو ما سره به خوشاله شي دا غره خوشاله ده لپاره مونږ نن تقریبا بیګا مونږ د ساري وو بجو پوری ویخو
زين خبر کو جستړې معلومات یو شعر را یاد کو دغه وې چې زه د هر اتن نستړې کور ته راشم زه د هر اتن نستړې کور ته راشم زه په هر اتن کې ځان زری زری کوم زری زری نو موږ په هر اتن کې ځان زری زری ګوري مینا خورو بهر حال زمونږ پروگرام محمود جان او زین جان دی وخت کې فایتر سیوم د دین او خارنه چرته چې می خاده بادو بریالي ډیر مینا